په ترکیه کې د ولسمشریزو ټاکنو د ابتدایي پایلو له اعلان وروسته د ولسمشر رجب طیب اردوغان تازه وینا ولس ته کوم پیغام ورکړی او څه یې ویلي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. په ترکیه کې د ولسمشریزو ټاکنو ابتدایي پایلې اعلان شوې. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان د ابتدایي پایلو د اعلانېدونه وروسته په استانبول کې د قزقلی په سیمه کې راټول شوو خپلو په زرګونو تنو پلویانو ته وینا وکړه. ولسمشر اردوغان وویل چې د ولسمشریزو ټاکنو دویم پړاو مو په ډېر بریالیتوب سره ترسره کړ. زموږ د ملت د ځانګړې توجه او پیرزوینې په نتیجه کې موږ یو ځل بیا ستر بری ترلاسه کړ. د دو اخترونو په منځ کې د ډیموکراسۍ اختر الله را نصیب کړ. ولسمشر اردوغان وویل چې د ترکیې د ټول ملت نه چې په دې ټاکنو کې پراخه ګډون کړی دی د زړه له کومې مننه کوم. د هیواد د ټولو ځوانانو نه مننه کوم. د عدالت او پراختیا د ګوند ټولو پلویانو او مینهوالو نه مننه کوم. د هیواد نه بهر د میشتو ټولو هیوادوالو نه چې پر موږ یې یو ځل بیا باور او اعتماد وکړ او د خپلو ازادو رایو سره یې وټاکلو مننه کوم. ولسمشر اردوغان وویل انشاءالله چې ستاسې د دې اعتماد لایق به وګرځو، لکه څرنګه چې په تیرو یوویشت کلونو کې مو د خپل ملت نه هیڅ ډول خدمت نه دی سپمولی، په راتلونکو پنځو کلونو کې به یې هم ونه سپموو. ولسمشر اردوغان وویل چې د مې د څوارلسمې نیټې او د اته ویشتمې نیټې ګټونکي د ترکیې پنځه اتیا میلیونه ټول وګړي دي، لکه څرنګه چې موږ ویلي وو دا ټاکنې به په داسې یو ډول ګټو چې ګټونکی ټوله ترکیه وي همداسې مو وکړ. ولسمشر اردوغان د ترکیې د ټولو وګړو په ټاکنو کې د ګډون له امله مننه وکړه چې موږ هر بری او ظفر ستاسې په برکت او د عدالت او پراختیا ګوند سره د اخلاص او پر موږ د پوره باور او اعتماد له امله ترلاسه کړی دی. ولسمشر اردوغان وویل چې په ټاکنو کې د ګډون کچه ډیره لوړه وه. پنځه پنځوس میلیونه تنو هیوادوالو په ټاکنو کې ګډون کړی دی. د ټاکنو پایلو ټولو ته دا څرګنده کړه چې هیڅوک د ترکیې ګټو په وړاندې خنډونه نشي رامنځته کولی. ولسمشر اردوغان وویل چې د قطر، آذربایجان، ازبکستان، هنګري او یو زیات شمېر هیوادونو ولسمشرانو د ټیلیفون په کرښه ورسره تماس نیولی او د دې ستر بری له امله یې ورته مبارکي ورکړې ده. ولسمشر اردوغان وویل چې هیچا ته به اجازه ورنه کړو چې زموږ قوي اراده د خپو لاندې کړي. هیچا ته به اجازه ورنه کړو چې زموږ ارزښتونه د خپو لاندې کړي. ولسمشر اردوغان په مخالفو ګوندونو باندې نیوکه وکړه. اردوغان زیاته کړه انشاءالله په راتلونکې دوره کې به د ملت سره چې موږ څه ژمنه کړې وي هغه ټکي په ټکي عملي کړو. اردوغان په هیواد کې د زلزله ځپلونه چې پر دې پوره باور او اعتماد کړی دی او ډېرې زیاتې رایې ورکړې مننه وکړه.